غټ اختر اولنې ورځ ده. حاجی نو میلاو شما د یو زمونږ د یو خوږ ورور ملګری اکرم علي سره په نویو کې او کوشش وکړو چې خپل ځینې عادتونه د دې اختر په وجه قربان کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې په ټیک ټاک کې او وخت هم ښه تیریږي. د یو نوي ولاګ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نو راځئ چې د نن ولاګ شروع کړو. حاجی نو د غټ اختر اولنۍ ورځ ده. نا وخته شوی را باندې هم دی ځم منزله. نو په لاره لاره خبرې نشم کولی چې منځ کومه هغې نه بعد به ګپ لګو. اوس ډېر زیات تیز روان یم. نو بره زو راځئ. حاجي نو منځ وشو او اوس زه راغلم خپل کور ته راغلم. اوس په خیر سره مونږ ګډه راغلو. دومره دنګ شوی یم یار سر مې موزه دی سر لږ. نو اوس په دا ګډ مونږ راغلو چې شو دا ګډ بس مونږ راغلو. اوس په کسان راځي دا بهر راغی. نو کسان راشي که نه چې ګډه راغلو بیا ګپ لګو راځو. حاجی نو قربانی وشوه الحمدلله. او اوس په خپل خپلوان وګوره. نور زموږ دې محله کې چې کوم غریبان خلک دي هغوله دوله اوس غوښه وړمه. او انشاءالله چې مخې ته ګورو بیا ګپ لګو. راځئ. حاجی نو ټیکې اینا هر څه وخوړو ځان مړ کړو. ما پکې یو دوه درې ګنټې خوب هم وکړو. اوس خپل خور درې کرته یم ټول مبارکي ورکړه. اوس ملګري نشته صحیح ده. ملګري نشته چې په بلاګ سې راولم او ویډیو سره وکړم. نو ملګري نشته او کور ورځه تاسو ته خو وینه شم. نو اوس روان یم سوپر سټور ته او مخې ته ځو. حاجی نو اوس ما رالم د سعود سره کده سینې غاړې ته راغلو تصویرانو ویډیوز لا. نو ما خو هیڅوک نشته خو زه خیر دی راغی. نو اوس د سره ویډیوز کوم پکچرز وباسو انشاءالله مخې ته ګورو بیا ګپ لګو. راځئ. حاجی نو میلاو شما د یو زمونږ د یو خوږ ورور ملګری اکرم علي سره د دم چینل دی د یوټیوب چینل دی ولوګ جوړی اکرم علي 107 لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. او نور اکرم علي تاسو ورته خبرې ډېره زیاته مننه. اول خو ټولو ملګرو ته د لوی اختر خوشحالیانې ډېرې مبارک شي. او الله دې وکړي چې دا اختر په تیریدو سره سره زمونږ په ژوند کې ډېرې تبدیلیانې راولي زمونږ په رشتو کې زمونږ په رویو کې. او کوشش وکړو چې خپل ځینې عادتونه د دې اختر په وجه قربان کړو. او انشاءالله کوشش به کوو چې ورځ ته ورځه ښه ژوند د یو بل سره تیر کړو. ډېره مهرباني ډېره مننه اکرم علي. حاجی نو وختي ټیکې مونږ کړوې. نو هغه زما ترور دی ګره مونږ کړوې. اوس په انشاءالله چې لږ سات بعد به مونږ اوس تقریبا شپږ بجې به شپږ نیمې پاوکم اووه بجې دي. نو انشاءالله اوس په مونږ هم ټیکې کوو. تاسو ته به خایو او که تاسو راځئ تاسو هم وخورئ. نو بیا ګپ لګو. راځئ. نو ما ته رور کال وکړې کور ته راشه. نو ما چې څه وایي. نو چې څنګه راغلم
مشر رو راو داغنه کشر پان پان سو روپیر اللہ کرد خیر دا خدا روپو اختر نی اوڑو که اختر دا روپو اختری خو بیای هم راکلی نو دوانو دیر زیاده میرو بانی او دا دوانو چی دا پینزه پینزه سو دی خو لکه دا مات دی شدی کنا لکه پینزه پینزه سرا دیر میرو بانی ازیش جوزو بس